السلام علیکم د اسرائیل باقی غټ جنگ تا اړه ولیدا تر وړ وار دریم عظیم جنگ ته د اړه ولیدا ولی ځکه چې د اقوام متحده ته باقی خپې اړه مول شروع کړی دي اقوام متحده د ختمولو کوشش کوي پاغي باندې د حملو کولو کوشش کوي او دا ډیر زیات خطرناک ثابت دی شي څنګه زه تعلق په خبره باندې پوهه کوم ګوره د اقوام متحده نه د یونایټیډ نیشنز دا جوړ شوی اصل کې د دویم غټ جنگ وړ وار ټو دوم جنگ عظیم دوم نه بعد د دین مخکینه چې کوم اقوام متحده وغه داس یونایټیډ نیشنز نو هغه ته به لیگ اف نیشنز وي تا ته پته شته هغه جوړ شوی د دې لپاره چې کله اولنې غټ جنگ وشو کنه ورلد وار 1 چې پهلی جنگی عظیم د هغه کې ګوره په لکونو کې خلق مړ شو د اینو داسې لختی وبیدل نو داسې طبیعي بیا ونشي دونه خلق په غټ تعداد کې بیا مړ نشي نو د دویم غټ جنگ نه بچ کېدلو لپاره د لیگ اف نیشنز جوړ شو سي شو اوس د لیگ اف نیشنز تخپی اړه میکړلې په جرمني کې پیدا شوی یو هټلر هټلر پیژنې اډاف هټلر اغه اقوام د لیگ اف نیشنز نه پاره وخت چې کومه دغه خبره اړه مسترد کولې چې ستاره له منم نه زچ سه ماغه بکی او دغه شانته وسره د برتانی سربګی نه دی پکې خپل منوال وو خو هغه بل غونډه کې په طریقه باندې کار کوي هغه د شخص سړي ځامن نه وو نو څه چلو شو نه اغه د لیگ اف نیشنز خبره ومنله نه هټلر ومنله د اغه نه ورلد وار 2 را ودرې دو لیگ اف نیشنز سره شو دویم غټ جنگ وشو پاغه کې چې کومه تبي وشو کنه هغه د لومبي جنگ نم د لومبي غټ جنگ نم یو په ډبل باندې سیوا وا پای کې پلکونو خلق مړ شو پلختو نه بلکې پنیرونو په خورونو یې نه وبیدله او پاغه کې ظاهر خبره د نیوکلیر هتیار موډه سیدلو په جاپان باندې امریکای د زول یو کنه اوس د دنیا سره یره پیدا شو دا چې چرته کې دریم غړ جنگ ونشي او دا دریم غړ جنگ نه دی وړ وار 3 کدا کېدو کنه دا به د حد نه سیوا خطرناک دا به ډیر زیات خطرناک وي ولې ګوره نیوکلیر هتیار جوړ شوی چې دا وړ زیدل کنه دا دنیا به بالکل اواره کړی یار یو شی به پکې ختم کړی تا ته پته شته د پیغمبر علیه السلام د احادیث نم دا ثابت دي چې په اخر کې به یو غټ جنگ کیږي هغه به داسې جنگ کیږي کنه چې یو مرغۍ به په هوا کې پر وای ځان له بدناستې ځای ګوري خو په ځمکه باندې به دومره مړی پراتی چې دا به دې ته بدناستې ځای نه میلاویږي روانه به اخره به وزر ستړي شي را پرې به وځي د حدیث نه دام ثابت دی چې د یو سړي که فرض که سل زامن دي که نه نو پای کې به نن مې مري یو به پاتې کیږي یا لس زامن دي نو به مري یو به پاتې کیږي نو داسې جنگ کېدلو والی دی نو دا دریم غټ جنگ دی که دا را ودرېدلو نیوکلیر هتیار به ډزېږي او چې نیوکلیر هتیار ډزېږي که نه د هغې ته سوچ هم نشي کولی امیجن کولی هم ته نشي چې دا به څومره غټه تباهي کوي نو هغه دوی ته هم پته ده نو د هغې دپاره چې دریم غټ جنگ ونشي دوی اقوام متحده جوړ کړو دې اسرائیل نه ده په خپله اقوام متحده تخپی اړه مي کړی دي دا اوس اقوام متحده نه دا بالکل خلکو ته زیرو ښکاره کوي هغه زیرو څنګه ښکاره کوي په هغې باندې به اوس ته پوهېشي ګوره اول خو دا واوره که نه دې اسرائیل پوره تیاری شروع کړی دی په ایران باندې د حملې کولو اوس ایران چې واپس په ده حمله کوي که نه نو د ده سره د هغې غم په اډوانس کې پیدا شوی دی ده ته دا پته ده چې زما ایر ډیفنس سیستم دومره مضبوط بیا نه دی چې ما د هغې مضبوطې حملې نه بچ کړي او هغه څنګه هغه داسې چې پرون ده ته پته لګېدلې چې حزب الله یو ډرون را پرېښی دی ډرون دی خو وګوره ډیډلی ډرون اټیک بای حزب الله اکسپوزز اسرائیل ویکنس د اسرائیل کمزوري نه ده دای دنیا ته خوده چې د ډیفنس سیستم چې د دې په دونه چې غوي کنه ناز او ادا پکې چې ایرن دوم ایرن بیم ډیوډ سلینګ دا دونه نه دی دا مونږ د یو ډرون په ترو باندې هغه د دوکه ورکړه ده حزب الله د ذکر کړی دی دی خو وګوره په دې ځای کې د اسرائیل په دې ځمکه کې نه دی 40 میل دنه ښه 40 مایلز 40 مایلز 40 میل دنه په اسرائیل کې یو بیس دی ګولانی بریګیډ وته وای په هغې باندې د حزب الله ډرون یو ډرون ورننوتی دی او اقې بیس ته ځان رسولی دی 40 میل دننه سفر کړی دی او د اسرائیل چې کوم د ایرو 2 او ایرو 3 او ډیوډ سلینګ او ایرن دوم او ایرن بین څومره چې په هوا کې چې میزایل ختمی د هغې هغه سیستم دی یو هم نه دی ډیټیکټ کړی سیده تللی دی په هغې بیس پرېوتی دی په ګولانی بریګیډ څلور خو یې پکې وله فوجیان داسې سوځولي دي که نه چې ایره شوي دي د شپېتو نه سیوای وله زخمیان کړي دي او داسې زخمیان دي چې هغه واپس نارمل لایف نه شي تېرولی داسې دچکې دی اسرائیل له ورکړی ده اسرائیل حق د خیران دی چې دومره ډیډلی اټیک ده حزب الله نوی طریقې ګوري د حملې کولو او زمونږ ایر ډیفنس سیستم له شکست راکوي یو خو زمونږ نقصان کېږي یو هم دنیا ته شرمی په کم سیستم کاروبار کوه دنیا ته ښه کافي ویک ښکاره کړو کمزوری یې وته ښکاره کړو زمونږ ایر ډیفنس سیستم
نو اوس ولبانیم ګوروي دا خو اصل کې مونږ وی چې دا راکټ دی جوړي او راکټ خو په داسې ځای باندې پریوزي چې په کم ځای کې اوس مثال کې تور پر په آبادی باندې پریوزي نو زمونږ ایر ډیفنس سیستم ختم کی خو په داسې ځای باندې پریوزي چې په کم ځای کې آبادی نه نو زمونږ ایر ډیفنس سیستم باغی میزایل نه ځای کوي غر مرده بس پریوته په خبره ختمه نو مونږ وی کې دا راکټ دی او په هغه ځای باندې ورزینو د پمنس کې راټاو شوی دی منی ورکړی دی خپل ځان دا ډرون دا کاماکازی ډرون چې کوم ډرون اټیک کړی کنه کاماکازی ډرون زما په خلچ لیکچر په زماشتا کنه نو وی وای په کمنټ سیکشن کې لیکچر په بیا وکړو نا کاماکازی ډرون بیا راټاو شوی په منس کې په مونږ باندې اټیک کړی دی په بیس باندې په دی وجه مونږ نه یو پیښو 40 میل د سفر کړی دی کله دا باندې ګوري کله وی چې نه دا ډیر زیات په سایز کې وړو کې نه دی ډیټک شوی ار سچ دی خو په دی کې حزب الله کامیاب شوی دی چې دا ایر ډیفنس سیستم له شکست ور کې او دن نه پاغه کې 40 میل مزل وکي ایر ډیفنس سیستم ډیټک نه کی او بیس هم ولې ولې بیا ولې فوجان هم کافی زخمی نه وملکی نو هغه غم د اسرائیل سره پیدا شوی دی چې خپل ایر ډیفنس سیستم مضبوطول غواړي نو اوس اسرائیل سوچ کوي که فرض که زه په ایران حمله وکړم کنه او ایران خو بیا غلی به نه کینی واپس به په ما حمله کوي نو که واپس په ما حمله کوي چې زه د حزب الله یو ډرون نه ځان نشم بچ کولی او دی دا نوې نوې طریقې رو رو زده کوي چې دله به زه شکست څنګه ورکومه هغه به هم طریقې زده کړي دی به مو ته وښیي نو بیا خو زما خیر نشته نو خپل ایر ډیفنس سیستم نه دی دا مضبوط کړه نو د څه چل کړی ګوره خدا اوس پوره دی مطلب د دا دی چې زه په ایران حمله کوم خو چې واپس دی حمله کوي چې زه ورته مضبوط یم د امریکې نه تاډ نومې ایر ډیفنس سیستم دی دا د امریکې ایر ډیفنس سیستم دی تاډ هغه راغوښتی دی دی خو وګورئ د ده فل فارم دی ټرمینل های الټیټیوډ ایر ډیفنس سیستم تاډ دا یو کاینیټک ایر ډیفنس سیستم دی کاینیټک مطلب دا چې ګوره دا ایرن ډوم نه دی د باندې چې کله یو میزایل راځي کنه مثال کې تور پر زما د لاس میزایل لیدا د سر روان دي نو ایرن ډوم په خپل کوم میزایل پری دی هغه ول د له خاله ورشي خاله جنگي وسنو او چې کله خاته ور ورسی دی خپل ځان وچي د مو سو وچوي دا سي ختمه کاینټک دی ته وای چې ډایرک وسره ډغره وای دا کاینټک دی ډایرک ډغره وای د امریکای ایر ډیفنس سیستم دی نو د شارټ رینج شو میډیم رینج شو انټرمیډیټ رینج شو خلاته چې کوم میزایل وخی جو واپس راځي دا ټول دی ختمه ولې شي تقریبا 200 کیلومتر فاصله پورې دی خو ګر 200 کیلومتر فاصله پورې دی دا سیزن ټارګټ کولای شي دا میزایل جو غیر ټارګټ کولای شي ختمه ولې شي نو هغه راولې دی او ورسره فوجیان هم راوستي دي په اسرائیل ته امریکای خپل فوجیان اسرائیل ته راوستي دي ایران ته پته ولګی دا چې دا اوس برپور په ما باندې د حمله کولو تیاری کوي او بیا چې زه په حمله کوم دا غي نه بچ کولو د خپل ځان حفاظت کوي نو ایران د مخ کې نوارننګ ورکو ویل کې دا غلطه کې د امریکای فوجي کې د هر څه فوجي خپکیږي به نه زو ټولولم د امریکای فوجي بم پکې بیا لګي بیا په زمانه کې نه کوي نه براتې دلته نو اوس ګوره دا ته دین یو خبر خو واضح شو چې د خپل ایر ډیفنس سیستم مضبوطی د لپاره چې حزب الله نماز نه شو په ډرون بچ کول بیا به د ایران نه څنګه بچ کوم مطلب دا دی چې په ایران خو زه حمله کوم کوم خو چې د حمله کوي نو چې بیا ځان بچ کول شم نو زما ایر ډیفنس سیستم ځان له ورسره به دا ځان لشي نو په دې طریقه باندې به کوم ورسره په ایران باندې د دسې وړو کې غونته کې د اټیک د حمله اشاره ورکړم د یو حمله پی کړم دا وړو غونته کې خو نه دا خو مطلب د وړو کې نظام دا دی چې یې نه پکې نه دی تویا شوی باقی ایران له کافی یو قسم نقصان دا ورکو چې کار ور پسر کو سم کار ور پسر کو او هغه حمله دی بل ور سکړي د څنګه کړي خبرې دی خو ګرم میسیو سایبر اٹیکس سترایک ایرانز نیوکلیئر فیسیلیټیز اینڈ گورنمنٹ ایجنسیز د وایرس په تر باندې کمپیوټری اٹیک ګوره سایبر اٹیک مطلب کزه تا په شارټ کټ کیو ایم کمپیوټری اٹیک سمره چې په ایران کې کمپیوټری دی سیستم دی رواني دی ډیټا دا حساب کتاب دی روان دی هغه ول ټول د وایرس په تر باندې کرپټ کړي دي خراب کړي وي د منی کړي دي ګډوډ کړي دي سیستم یې ولا ټول ګډوډ کړي د په عدلیه باندې حمله کړي د عدلیه چې کوم سیستم دی کمپیوټري سیستم دی صحیح شو داسې قانون سازي سم دی باندې کړي داسې په بندرګا باندې کړي داسې ترانسپورټ سیستم نور سرویسز ایون تر دې چې نیوکلیئر فیسیلیټیز نیوکلیئر فیسیلیټیز مطلب دا چې په کوم ځای کې د اټم بم جوړولو تیاری کیږي یورینیم انریچمنت کیږي په هغه هم حمله کړي نو کمپیوټر کې ولا ټول ډیټا ګډ وړ کړی هغه ته غټ کار ور پسر شو چې دا سیستم د ایجنسیانو د ملک خو راځي ټول په کمپیوټر لحاظ چې سیستم کم روانو ګډ وړ شو دا به اوس واپس سمول غواړي دین به ځان روباسو څنګه سمو به څنګه غټ کار ور پسر کو دا هیوی سایبر اٹیک دی ګوره تاسو ته ما په یو لیکچر کې دا ویلی مو په مخکینی یو لیکچر کې ما ویلی چې دا سن 2010 نه په 2010 کې د اسرایلی و حمله کړې و د وایرس په تر باندې چاغې ته مونږ سټګز نت وایرس وایو وایرس خو داسې نه و ما ورته ویل کېږي خو اني هاو دا ټیکنیکل خبرې دغه طرف ته نزو په شارټ کټ کې به زه وایرس ویم چې ته پې پوهې شې دا دې کار کړو چې د ایران کمپیوټر ته وردن نکړو او د ایران کمپیوټر به بیا ډیټا دته د سخودله چې دا کم یوري نیوکلیئر فیسیلیټیز دی په دې کې دا
سنتریفیوج داسې تاویږي کنه د جامو وچولو غو ماشين څنګه تاویږي د قشنغه تاویږي او داغینه یورینیم نه ده دا خالص روزي ابیا پټم بم کې استعمالیږي نو هغه کمپیوټر بده تخوډو چې دا سنتریفیوج په نارمل سپیډ کې تاویږي او هغه دوی د وایرس په تروبانې تیز کړه ایران د ځان خبرم نو روسته چې خبر شو سیستم ټول ګډوډ شېو چې کوم یورینیم انریجمنت په کومه طریقه په کار وغه شانت کې نه شوی نو خه کافی په وخت کې روسته ولی غلو او کاریم ور پسر کوغي بیا نوې کمپیوټر نوې سازو سامان نوې سنتریفیوج بلا کار ور پسر کوغي ځان لو کو چې واپس د حمله نشي کوله د یو وایرس په تروبان نو دا یو خطرناک اٹیک دی په سایبر سکیورټی کې په سایبر علم کې دی خودیم ظاهر خبره د سترنګ خودی اسرائیل والو دا سی یو اٹیک په ایران باندې الریډی کړی دی چې ایران له خط د چکو ور کړی دا ور سره د دې مطلب دا شو چې دی پسی بوز دوی تیارې کوي چې دوی د میزایل اٹیک یا د جاز اٹیک وکي په ایران باندې چې سیستم دا ټول ګډوډ دی او دا هغه مطلب دا چې ایران به ظاهر خبره د واپس جواب ورکړي چې واپس جواب راکړي په هغه کیس کې بزان څنګه ساتمه د حزب الله د یو ډرون په شانته کې می ګډوډ نه کی نو د اکسترا ایر ډیفنس سیستم یې راغوښتې دي خپل ملک ته ورسره اوس دی خو ګره د اقوام متحده می چې ته کوم خبره وکړه چې د اقوام متحده تم برابر اختیار می کړی دی وایي چې سر کوم هغه کوم په ایران حمله کوم په لبنان حمله کوم ماته به څوک سن وایي او یونایټډ نیشنز خو ته بار بار ویلي چې دا ته خنه کې نو د سچل کړی دی خو له ګوګور ښه اسرائیلی اټیکس د دی ګارډین رپورت کوي ها دی ګارډین ان یو ان فورسز ان لبنان ماست سټاپ سی یو کې اټلی فرانس جرمني UK, Italy, France, Germany, ویلی چې اسرائیل په یونایټډ نیشنز اقوام متحده باندې کمی حمله په لبنان کې کوي کنه دا ودرول غواړي اوس د حمله څنګه کړی دی خو غرزه تعالی غوڼه کې په نقشه پوهه کوم ستا ذهن کې به دا خبره کلیر شي د سې کار شوی دی زما وروره چې دا لبنان او دا اسرائیل نه دی دوی خو وقتاً فوقتاً په یو بل باندې حملې کړي دي کنه خټه ټټه ټټه حملې کړي د دې نه غټ جنگ راونه درېږي د لبنان او د اسرائیل په منځ کې داسې څه بیریر په کار چې دوی یو بل باندې ډایرک حملې نشي کولی د زمینی لحاظ څه په یو بل باندې ډاډه ورتلی نشي څنګه چې اوس دا اسرائیل ورغلی دی په لبنان باندې وسوسه شو نو دا داسې کار کړی دی یونایټډ نیشن چې دوی خپل فورس راوستی دی او په دې ځای کې اچولی دی دې ځای کې دا د ډیر وخت نه دلته کې پروت دی د کافي مودې نه د کلونو نه دلته پروت دی صحیح شو د دې دپاره دی چې لبنان اسرائیل د یو بل سره لانجه ونه کړي غټ جنګ ته راونه درېږي دلته کې چې کوم فورس او کوم زونز یونایټډ نیشن والا نیولي دي د هغوی فورس پراته دی هغې ته مونږ وایو یونیفل تا په خبرونو کې اورېدلي یونیفل د دې مطلب دی یونایټډ نیشن انټرم فورس ان لبنان د اقوام متحده چې کوم په دې ځای کې فوج دی اوس په دغه ځای کې نه د لبنان آرمی ته اجازت شته نه د اسرائیل آرمی ته اجازت شته چې په دې ځایونو کې ورننه وځي تا ته پته شته هغه بله ورځ اسرائیل خپل ټینکونه دې ځای ته ورننه باسلي دي هغوی په لبنان کې خپل زمینی فوج وردننه کوي روان دي که نه تاسو ته ما ویلي مو ور روان دي پې نور هم د دغه اټیک د حزب الله د اټیک نه بعد نور هم ورسې واکو چې د هغې په جواب کې لبنان والي وي چې داسې کار دی چې تاسو خو مونږ لاسې خټې ګورئ دا راته بار بار وایي چې حزب الله هم سم نه کو بیا په تا حمله کوو مطلب ما له کار ګوري دا خبره تاسو ما اکسپلین کړې وه لبنان والم دا اعلان کړی چې 10,000 فوج به مونږ دې ځای ته بارډر ته راولو که فرض کې اسرائیل راننوتو نو چې بیا مونږ خپل ډیفنس کوو نو حزب الله او لبنان والا په شریک اوس د اسرائیل خلاف کار کوي نو اسرائیل وایي چې یاره خپل فوج نور هم سوا که ورځه پی نو چې ورځه پی پای کې بلا شی ټینکو نیسته د یونایټډ نیشن چې کوم زونز دی هغې ته ورننه باسلي دي نو یونایټډ نیشن وایي چې دا خو تا وایولیشن وکړ د قانون خلاف ورزي دې وکړله اسرائیل وته په مخه دي خا مړه اقوام متحده پکې چاره وستي چې سوې مغه پکې کې ته سوچ وکړه اقوام متحده نه بالکل سیټ تک دا جنگ نه دا اوس چر ولاړو د غزا دا جنگ یو کال یو شو کنه په یو کال کې اسرائیل تقریبا د رپورټس مطابق 260 کسان د اقوام متحده د غلطه وجل دي 260 کسان دا غین له وته سوچ کول شي اقوام متحده کوم قرارداد پاس کړی چې دلته جنگ بند کې په دې طریقه جنگ بند کې د جنگ بندې چې کوم قرارداد دي هغه وسه یو م اسرائیل نه دی منلې دا وسه پوره چرته نه دی منلې دومره سپکه اقوام متحده ته کتلې بلکې دا څه کې اوسنۍ چې کوم ایران اٹیک وکړو کنه په اسرائیل باندې نو اوس اسرائیل اٹیک کوي او دغه تل کې غټ جنگ راو نه درېږي نو د دې جنگ و درولو لپاره چې د یونایټډ نیشن کوم چیف دی مشر انټونیو ګوټرس نو هغه وی چې دغه تل درځم اسرائیل وته غوسه شوی دی چې ته سړی ځوی نه کدل تراشي تا په جیل کې ګروم ته بنراځي مطلب دا دی چې جنگ بندي مونږ بندي او جنگ و درول دا خبره ونه کې ډایرک وایي چې ایران بد کوي د حماس بد کوي حزب الله بد کوي او په مونږ په سموي زمونږ طرف کوو نو بیا دې پریدو ستا خیر نشته نو دی اسرائیل برابر دا برپور کوشش راغسته دی چې اقوام متحده نه دا خو بالکل زیرو که چې خپل زما سوینا خپل سوچ دی هغه به کوم
نو تا ته ما وی اوس د دې سره اقوام متحده د دنیا په نظر کې زیرو کی سبب بل ملک مو چې زمړه اسرائیل خبر نه من لزی ولې خبرو من بیا بل مو بیا بل مو په دې طریقه باندې به هر سړی خپل منمانی شروع کی او خپل منمانی شروع شو دغه ته ما وی چې دا غټه خطر ده د دریم غټ جنگ څنګه چې لیگ اف نیشنز د هیټلر د وجه ختمو دسه د بنجامین نتنیاهو د وجه به یونایټیډ نیشنز داون شي ختم مشي د بسو خبره نه منی د دغه اسرائیل د وجه نه او د اغه نه بیا دریم غټ جنگ را ودرې دي شي او کاغه را ودرې دلو دا غیس نقصانات کې دي شي سمره حد پر خطرناک کې دي شي تا تموي چې دا غی ته تصور هم نشي کولی. باقی پات شو د اس یو خبره نن چې کم ده په اسلام آباد کې په پاکستان کې د اس یو شنګای کارپوریشن سمټ ده باغی باندې به ان شاء الله بیا سبا خبر وکوم. علينا الا البلاغ جزاكم الله خير.